استاذه شیر در توایم چې بس د زړه په غوغه یو ردل د ژوند دا کډاونه مې سمسور وای خو چې مور وای د ژوند دا کډاونه مې سمسور وای خو چې مور وای د ژوند دا کډاونه مې سمسور وای خو چې مور وای دا ژوند مې د همدغه سې په اور وای خو چې مور وای او به مور ژوند بل ها سخت دی ز کله کله وای به مور ژوند بل ها سخت دی ز کله کله وایم چې نه په ژوند کې زوې نه مې ورور وای خو چې مور وای مور وای او غربت کبه کسی وا پروا نه والو یا خدایا غربت کبه کسی وا مننه غربت کبه کسی وا پروا نه والو یا خدایا هم د عمر غمونه په ما نور وای خو چې مور وای خو چې مور وای ډیر الله مننه پلر شان صحرا کې مو ژوندون وای زندگی وا یو زړه مننه پلر شان صحرا کې مو ژوندون وای غریبي وا او چپه د هر دیوال زما د کور وای خو چې مور وای خو چې مور وای بيدر صادق سه جار شم او لهره تیرې رست رنا شته د دامن ما ډاکټر صاحب لهره تیرې رست رنا شته د دامن ما په ما باندې تیار ده د هر لور وای خو چې مور وای خو چې مور وای او دا غم به زما نه وه چې دا سنگ وشي دیداره دا غم به زما دا غم به زما نه وه چې دا سنگ وشي دیداره د ټولې دنیا کې د په ما پور وای خو چې مور وای خو چې مور وای او د ژوند دا کړاونه مې سمسور وای خو چې مور وای او دا ژوند مې د همدغه سې پور وای خو چې مور وای ډېر لوړ ډېر لوړ الله دې بيدار وکړه.